یو خبره برای ټینګ کړه الله به دین پورې به مزاق کوي دا بس بل د اشخاصو د لاسه او د افرادو د لاسه به دین ته به سپک ګوري دا نشنا خبره ده لکه کار زموستا شخصی ده زموستا د شخصی کار د لاسه بدنامی به اسلام او زما استاد شخصی کار دل سبا قران او حدیث ته بدګوری زما استاد شخصی کار دل سبا علما او ته دیندار طبقه ته بدګوری او ته به چی د یو دیندار د ټولو دیندارو ترجمانی کوي یا کده چې ته غلط کارو کوجو ولیاذ بالله اسلام به دا غلط کار خوله ما پرونه بر جو ویډیو ولیدا پاکستان کی سے مولیان دی یو بل غربولی جد دے کرسی مرسی دا پارا سیاستو کی بس تقسیمی دونو دا غیر پارا یو بل وحلی دی او ویڈیو موقت دا بی دینو تا غٹا موقع ملاوش پا ٹیویانو پا فیس بوکو پا واتس اپ دا جی دا دیندارو حال لیو دا جی دا علماء حال لیو دا جی دا پلانی حال لیو دا جی دا پلانی حال لیو سمر نه انصافی وکړه سمر نه انصافی او زمنګ دا ملک ته یا قوم دی پدې کې یو کسر پاسی غلط کارو کې نو ټول ملک وسو کې دی مې دی نه به دین د دین په مسلې کې څنګه ټول یاته دغه مولیانو د دنیا د پاره او د دنیا د حاصلولو د پاره یو بل باندې گزارونه کړی دي کارم سپک کړی دي او بیا او شرمیږي خدغه چې په هر ځکه دغه چلی وي مطلب خدای نشو چې اسلام داخولي اسلام دې سخولي یا دغه دا مطلب چې علما ټول دي سي دي ټول علما د قشند کورسو د پاره جګړې کې یو بل ته کنځري کې یو بل ته بدري دي وي دې سبا ویل صحیح کنه به صحیح ها صحیح به غلط به غلطتي وعلم غلطي وكر ده خدا غلطي شو يو فرد غلطي وكر ده فرد غلطي ده مسلمان غلطي وكر ده مسلمان غلطي ده نه ده اسلام غلطي ده كده اسلام غلطي ده نه اسلام غلطي هنا زلا موليان بتي سير تكو ده كمو جي ده يو بالوالي وغربولي ده كرسي ده بار موتا مسلمانان يو كنه يو مغن غلطياني كي كنه كي اسلام خولي ده غلطياني منتا نه اسلام خولي خولي منتا اسلام خو مونږ ته دغه نه دی ویلي تاسو دې شوګي خو مونږ نه بیم کی دا د فرد غلطی شو دا څه غلطی شو دا د فرد غلطی شو دا یو شخص غلطی شو ځینې نسبت بیا دین ته کول او په هغه بنیاد باندې په دین پورې بیا خندل قران او حدیث ته نسبت کول په هغه بنیاد بیا قران او حدیث پورې خندل بیا علما ته نسبت کول او هغه د لاس بیا خندل بلې مسله به مونږ کې ده دا هر سورګیره خوشاګل نه ها چې پټکي پسر کو وځه عالم دی دا چې کسانو پټکي وې ته خبره پوره تا نه پسر کړو قران صحیح ویلې هم نشي ولې زموږ په علاقو کې به بعض پښتنو کې دا پټکي رواج نه دا غوي دیکھ نه دا غوي رواج هر څو کې پسر ای او چې بہو کې ګیر ولا پټکي چولې خلک هغه ته مولي سي وې د بلار کې جګړه وکړه په چي گزارو کې اسی چې ټول وګوره تم رغت مولا دا تو مغټ ته کې مو سره مو لګي خطا ته څنګه پته یوه مغټ مولا وي پټکی ته نو نو پټکه هو د بازو عادت دی سي ها د ګیرم ګره په عادتو کې راځي د بازو بس خلق دي سي دي فطرت او سړی تو به دا نه مني چې ګیره لري کم فطرت او سړی تو به دا نه مني چې ګیره لري کم نو د ګیره خو دین د لاس نه د پرې خو دي چې په ګیره پورې خاندي دا خو ده دې دلته سپرې خو دې چې یا خو به قوم کې چې سو ګیر لري کې غبط ښکاری یا د خپل فطرت اخدا نه مني چې سړی دې ګیر لري کې یا دې وړه کې ونه سبا خو سټایل جوړ شوی دی د انګریزانو ټول ګیر پرې خو دې د ډمانو پرې خو دې نن سبا سټایل دی نو اوس دوی چې لا ګیر پرې خو دې دوی غلط کارو کې نبی باندې دلته د اسلام په هغه حکم پرې خاندو چې وکم کې مونږ ته ویل شي چې ګیر پرې دې دلانه یره په کار او زیل ته ګوره د شنو سوال په ما باندې سو تا پر واچې چې فتوی خلکو سره جیب کی نه سوا
عمر اوجی چې د مولانو سیډ غستو کې سیده د بکیم سیم ملوي دو ز الحمدلله د دې سی مولانو نه او د دې سی کارونو نه بری ام الحمدلله وبیزاره اونه زما د کورسوس رکارشتي اونه د کورسوس زما سره سکارشتي ومن کار د الله دین واځه کولی که سو کې ومه ډیره خده ک نه منی هم خده خپل کاری دي الله دې به موږ رحم وکړي.